د خبرونو سر ټکی د افغانستان په اړه د بریکس غړو هیوادونو دریځ. د بریکس غړي هیوادونه وایي د خپلواک سوله ایز او له نشه یي توکو د پاک افغانستان ملاتړ کوي. د بریکس د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران په سیمه کې د امنیت او ثبات په هدف د افغانستان د مسئلې د سوله ایز حل پر اړتیا ټینګار کوي. دغه سازمان له ترهګرۍ، جګړې او نشه یي توکو څخه د یو خپلواک د افغان میرمنو د حقونو په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنه. د ملګرو ملتونو د ښځو چارو څانګې په افغانستان کې د ښځو د حقونو خوندیتوب په اړه د بیړني اقدام غوښتنه کړې. د افغانستان د ټولو اتباعو اسلامي او شرعي حقوق خوندي دي. داسې افغانستان یو اسلامي هیواد ده او وګړي مسلمانان دي. ټول هغه حقوق چې اسلام او شریعت ورکړي دي غواړي. د افغانستان اسلامي امارت د واکمن نظام په توګه په بلخ کې د ښځو د لاسي صنایعو د نندارتون جوړېدل. په دې نندارتون کې کورني تولیدات او د ښځو لاسي صنایع نندارې ته ایښودل شوي دي. او په غزه کې د اوربند هڅې ملګرو ملتونو په دې اړه لومړنی پریکړه لیک هم تصویب کړ. سلامونه، وخت په خیر. د شپږ بجو پښتو خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. د بریکس غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو پر روسیه کې په خپله وروستۍ غونډه کې د افغانستان د مسئلې د سوله ییز حل غوښتنه وکړه. په دغه پریکړه لیک کې ویل شوي چې د بریکس غړي هیوادونه د یو خپلواک سوله ایز او له نشه یي توکو څخه د پاک افغانستان ملاتړ کوي. دغه پریکړه لیک چې د هند د بهرنیو چارو وزارت لخوا هم خپور شوی، پکې د بشري مرستو، د ښځو او نجونو په ګډون د ټولو افغانانو او د مختلفو توکمونو د اساسي حقونو د خوندیتوب غوښتنه شوې ده. د بریکس غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې د افغانستان پر وضعیت خبرې شوي. په روسیه کې د بریکس هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د خپلې غونډې په پای کې د افغانستان د مسلې د سوله ییز حل غوښتنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د یو خپلواک سوله ییز او له نشه یي توکو پاک افغانستان ملاتړ کوي. دغه پریکړه لیک چې د هند د بهرنیو چارو وزارت لخوا هم خپور شوی، د بشري مرستو پر دوام او د ښځو، نجونو او بېلابېلو قومونو په ګډون د ټولو افغانانو د بنسټیزو حقونو پر خوندیتوب ټینګار کوي. د بریکس د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران په سیمه کې د امنیت او ثبات په هدف د افغانستان د مسئلې د سوله ایز حل پر اړتیا ټینګار کوي. دغه سازمان له ترهګرۍ، جګړې او نشه یي توکو څخه د یو خپلواک، متحد او سوله ایز هیواد په توګه د افغانستان ملاتړ کوي. موږ په افغانستان کې د ښکار اقداماتو غوښتنه کوو ترڅو ډاډ ترلاسه شي چې د افغانستان خاوره د ترهګرو لخوا نه کارول کیږي. د بریکس غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د پریکړه لیک په یوه برخه کې هم د افغانستان د مسلې د هواري لپاره د سیمه ییزو هڅو او نوښتونو هرکلی کړی او دغه هڅې په سیمه کې د ثبات د ټینګښت لپاره مهمې بللې دي. مسلې افغانستان فکر نکنم به صدور قطعنامه و قطعنامه ها و نشست های کشورهای بیرونی حل شه. گرچه مسلې افغانستان مسلې بین المللی است، برازی که که اول قدرت ها در اینجا کشماکش دارن سر مسئله افغانستان، که هر کس میخواهد نفوذ خود در کشور داشته باشه و از افغانستان بتانن به ایسه تخته خیز علیه کشورهای دیگه استفاده شه. اما با آن هم مسئله افغانستان زیادترش بود داخلی هم داره. د بریکس هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د دوشنبه په ورځ په روسیه کې غونډه وکړه. په دې غونډه کې ګډونوالو د مهمو نړیوالو او سیمه ییزو مسایلو په اړه د نظرونو تبادله وکړه او د بریکس د ستراتیژیکو همکاریو د چوکاټ د پیاوړتیا لپاره یې پر خپلو ژمنو ټینګار وکړ. تر دې مخکې د دغه هیواد د اقتصاد وزارت ویلي وه چې دوی هڅه کوي افغانستان د دغه ډول سازمانونو غړیتوب ترلاسه کړي، ځکه افغانستان د بریکس له ځینو غړو هیوادونو سره پراخې اقتصادي اړیکې لري. د ملګرو ملتونو د ښځو د چارو څانګه وایي په افغانستان کې د 2018 کال اګست میاشتې وروسته د ښځو له حقونو څخه د سرغړونې کچه د اندازې او اغیزو له پلوه په بېساري توګه لوړه شوې ده. ملګرو ملتونو د یو نوي راپور په خپرولو سره پر افغان ښځو د لګول شویو بندیزونو د پای ته رسولو لپاره د بیړني نړیوال اقدام غوښتنه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارات تل ویلي په هیواد کې د ښځو حقونه تر بل هر وخت زیات خوندي شوي دي. په افغانستان کې د ښځو د حقونو د وضعیت په اړه د اندېښنو زیاتوالی
د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې په یو تازه څیړنه کې د 2020 کال په اګست میاشت کې له سیاسي بدلون وروسته په افغانستان کې د ښځو او نجونو پر وضعیت شوې اغېزې بیان کړي دي. دوی وایي چې د افغان ښځو 40 کلن پرمختګ په وروستیو دریو کلونو کې له منځه تللی. د ملګرو ملتونو د ښځو څانګې ویلي چې یوازې 1% ښځې احساس کوي چې دوی په ټولنه کې نفوذ لري، او نږدې ټولو نورو ښځو د انتخاب او د خپلواک نفوظ له لاسه ورکولو خبره کړې ده. دغه سازمان په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د محدودیتونو د ختمولو لپاره د سمدستي نړیوال اقدام غوښتنه کړې ده. په افغانستان کې اوسنی وضعیت د نړۍ په کچه د جنسیتي برابرۍ په وړاندې بېسارې ننګونې وړاندې کوي. د 2021 کال له اګست راهیسې طالبانو په سیستماتیک ډول د افغانستان حقوقي بنسټونه له منځه وړي دي. په ځانګړې توګه هغه کسان چې د جنسیت د برابرۍ او مساوات او د ښځو د پیاوړتیا په برخه کې د پرمختګ ملاتړ کړی دی هدف ګرځول شوي دي. په دې څېړنه کې ملګرو ملتونو په افغانستان کې د ښځو او نجونو پر زده کړو محدودیتونه د میندو له مړینې سره تړلي بللي، او ویلي دي چې له ښوونځیو څخه د 1.1 میلیون نجونو ایستل او په پوهنتون کې د څه باندې 100,000 نورو پر زده کړو بندیزونه په اوسني نسل ناوړه اغېزه لري چې په دې هېواد کې د میندو له مړینې سره مرسته کړې ده. خو اسلامي عمارت ویلي دي چې په هېواد کې د ښځو حقوق تر بله هر وخت زیات د شریعت له مخې خوندي دي. د افغانستان د ټولو اتباعو اسلامي او شرعي حقوق خوندي دي. داسې افغانستان یو اسلامي هیواد ده، وګړي مسلمانان دي. ټول هغه حقوق چې اسلام او شریعت ورکړي دي غواړي. د افغانستان اسلامي امارت د واکمن نظام په توګه د خپلو ټولو اتباعو لپاره د اسلامي او شرعي حقوقو ورکړې ته ژمن ده. ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې ټینګار کړی چې د ښځو د ټولنې او مدني ټولنو د پیاوړتیا او ملاتړ لپاره د اوسني وضعیت د بدلولو لپاره باید یو دوامداره بودیجه په پام کې ونیول شي، او د ټولو مرستو لږ تر لږه 1.5% د جنسیتي برابري او مساوات لپاره ځانګړي شي. زنان از حوزه های مختلف در طول 3 سال گذشته در افغانستان حذف شدند و نشست دوحه به عنوان مهمترین نشستی که طی 3 سال اخیر در مورد وضعیت جاری در افغانستان برگزار شده باید متضمن ایجاد شرایط بهتر برای زنان در افغانستان باشه. په ورته وخت کې ټاکل شوې د ملګرو ملتونو په کوربهتوب د افغانستان په اړه د دوحې دریمه غونډه د رواني میاشتې په پای کې جوړه شي. تر دې مخکې د بشري حقونو سازمانونو له ملګرو ملتونو غوښتي وو چې د افغان ښځو حقونه دې د دې غونډې اصلي محور وي، او د ژوند په ټولو برخو کې دې د ښځو بشپړ برابر او معنوي ګډون تضمین شي. د کانګو تبه په تیرو 2 میاشتو کې 38% زیاته شوې ده. د لوی اختر د رارسېدو په درشل کې د عامې روغتیا وزارت اعلان وکړ چې په تیرو 2 میاشتو کې په ټول هیواد کې د کانګو تبې په پیښو کې 38% زیاتوالی راغلی دی. دغه وزارت ویان زیاتوي چې د روان کال په لومړیو 15 میاشتو کې په ټول افغانستان کې د کانګو تبې 203 مثبتې پیښې ثبت شوي، او له امله یې 6 تنه بیا مړه شوي دي. په هیواد کې د کانګو تبې 38% زیاتوالی موندلی دی. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي تیر کال د کانګو تبې شاوخوا 240 مثبتې پیښې ثبت شوې وې، چې له دې ډلې یې څه باندې 100 تنه مړه شوي وو. د دغه وزارت ویان زیاتوي چې د روان کال په لومړنیو 15 میاشتو کې په ټول افغانستان کې د کانګو تبې 203 مثبتې پیښې ثبت شوې، او له دې امله یې 6 تنه مړه شوي دي. شرفت زمان زیاتوي چې په تیرو 2 میاشتو کې د کانګو تبه 38% زیاتې شوې دي. البته په تیر کال کې موږ سره 1234 په شاوخوا کې د کانګو مثبت واقعات ول، چې په هغه کې د 100 په شاوخوا کې مړینه مدرلوده. په دروستیو کې موږ سره څومره چې په ټول هیواد کې په 15 میاشتو کې د مړینې واقعات دي، البته 6 مثبت واقعات لرو. د افغانستان اسلامي امارت د عامې روغتیا وزارت د دې لپاره چې د کانګو ناروغۍ څخه په ټول هیواد کې مخنیوی وکړي، موږ وخت په وخت باندې سیمینارونه مدایر کړي دي. وخت په وخت مو د علما کرامو په توسط باندې، د روغتیا پرسنل په توسط باندې ولسونو سره معلومات شریک کړي، تر څو وکولو شي د کانګو ناروغۍ څخه مخنیوی وکړو. د کانګو تبه له څارویو څخه انسان ته لیږدول کیږي، د دې لپاره چې خلک د اختر په ورځو کې څاروي قرباني کوي. له دې ناروغۍ انسانانو ته د لیږدیدو احتمال زیاتیږي، او خلک باید احتیاط وکړي. کوشش کنیم که حیوان را آوردیم او را ذبح کردیم، 15 دقیقه بانیم که خون از او مطلق جاری شود، حداقل 15 دقیقه بعد از او هم خون از او که زمین ریخته او را توسط خاک یا خود کنیم، و اگر در جای دیگه باشه میتونیم که او را توسط کلور یا پودر و صابون را بشوییم، یا کتاب خالی او را بشوییم خون از او را. بعد از او حیوان را که زمانی که پوست کردیم، پوست از او را هرچی آجلتر خلطه پلاستیکی گریز در گوشه بانیم.
هیوادوال هم په دې باور دي چې په دې ناروغۍ د اخته کېدو لپاره باید د قربانۍ پر مهال حفظ الصحې ته پام وشي. امی قربانی که میشه امی باید شاروالی بسیار دی پاکاری دیگه بیادر چیز کنه پاکاری کنه بیادر که شار ماچتل نشه دیگه ماچتل نشه دیگه مردم ها که گوشت میخورن یا باید گوشت خوب پخته کنن کدام خدا نخواسته مریض نشن خدا نخواسته کدام مرض برش پیدا نشه. از دولتی میخواییم که امی مال میاره یک جای مشخص برش انتخاب کند جای اطرافی باشه، طرفایی که کوچا نباشه، بیروبار نباشه و از مردمی میخواییم که این مالا را حلال کنید قربان دیگه تیر شوه همی چیزای گندگی که هست بادی در جای در کوچا نندازه جای بی جای نندازه و جای خوب ببره که مظلوم از پیش پازاب نشوه. د ډاکټرانو په وینا د دې ناروغۍ د خپرېدو د مخنیوي لپاره باید په ناروغۍ اخته کسان قرنطین شي او له روغو کسانو لرې وساتل شي. په هرات کې په نشه یي توکو څه باندې زر تنه روږدي له درملنې وروسته رخصت شول. په دغه ولایت کې سیمه ییز چارواکي وایي دغه کسان له شپږ میاشتو څخه تر یوه کاله پورې تر درملنې لاندې وو او اوس په بشپړه توګه له دې ناروغۍ څخه ژغورل شوي دي چې د لوی اختر په مناسبت په خپلو کورنیو سره هم ووسي. ډاکټران وایي چې دغه ولایت په نشه یي توکو د روږدو کسانو درملنې په ستر مرکز کې د درملنې بهیر ښه پرمخ روان دی. ډیری هغه خلک چې روغ شوي اوس خپل عادي ژوند پرمخ وړي. هغه روږدي کسان چې له میاشتو راهیسې تر درملنې لاندې وو هغه ناروغۍ چې دوی یې له کور ټولنې او ژوند څخه لرې ساتلی وو خو اوس له درملنې وروسته بیرته د خپلو کورنیو غېږې ته ستنېږي. تقریبا د 15,000 په شاوخوا کې موږ متحدین راټول کړي دي د هرات ولایت کې په هغې کې خامخا 9,000 کسان یا 10,000 کسان دغسې رخصت شوي دي چې هغه خپلو کورو ته تللي دي استول شوي دي او دغه نور چې اوس دي دا کار روان دی دا اوس په الحاله چې دي تقریبا دغه 1,500 کسان په شاوخوا کې دا اوس موږ نن دوی رخصتوو. څه کم یو کال کېږي چې د معتادینو د درملنې په دغه ستر مرکز کې زرګونه کسان تر درملنې لاندې دي. ځایي چارواکي وایي چې د درملنې په برخه کې کافي اسانتیاوې برابرې شوې دي. ډاکتران په دې باور دي چې اوسنۍ طریقه د روږدو کسانو په درملنه کې اغېزمنه ده او د روغو شویو کسانو د بیرته روږدي کېدو پیښې کمې دي. استاندارد مو 3 ماه هست ولې ما معتادین تا به 16 ماه 17 ماه هم داریم تا الای که اقاربشان پیدا نشوه و برای ما ضمانت ندن و اوار از ما تسلیم نشوند همینجا هستم و ما کوشش میشه که برای متعدینی که فامیلاشان نیستن یا لااقل فعلا به نزد ما بیش از 6 ماه یک سال هستن برای زمان زمین های کار مساعد بسازیم. د هرات د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې پولیس ډاډ ورکوي چې د نشه توکو د کښت تولید او قاچاق پر وړاندې به جدي اقدام وکړي. دا مهال په هرات ښار کې د نشه توکو ډېر پلورونکي نیول شوي او د روږدو کسانو د درملنې لړۍ په منظم ډول دوام لري. بار اول که ما مواد مخدر ترک کردم خانواده هم هر روز میامدم ملاقاتم. روزی شد که خانواده هم گفت اگه یک روز میشه که تو هیچ کس نیاد پیشت کسی نداشته باشی که همون روز رسید حالا کسی هم که بخواد مصرف کنه روزش مثل ما میشه دیگه. حالا خیلی خوشم به خود خیلی وقت ترک کرده با خانواده و دستم و ریزی هم محبت به بچه هم نکردم. همیشه تو فکر خودم بودم میدونی اینا خاطرات بدیه خاطر زیاد از معتاد جز زرج معتاد ما دیگه مواد هیچ چیز ندیدم تو این وقت فقط همیشه تو عذاب بودم. د ځای چارواکو په خبره په نشه یي توکو د روږدو د درملنې د دغه ستر مرکز تر څنګ د ښځو د درملنې څلور واړه مرکزونه هم فعال دي چې په دې ناروغۍ د اخته میرمنو د درملنې لړۍ په جدي توګه دوام لري. د سرو زرو د موقتي صادرولو طرزالعمل تایید شو. د ریاست الوزراء د اقتصادي مرستیالۍ په مشرۍ د اقتصاد کمیسیون په غونډه کې د سرو زرو د موقتي صادراتو طرزالعمل تایید شو او د دې پلان پر بنسټ به د سرو زرو موقتي صادرات د ټاکل شوي اصولو په رڼا کې ترسره کیږي چې د سرو زرو د قاچاق مخه به هم تر ډیره ورسره ونیول شي. همدارنګه په دې غونډه کې نویو غوښتونکو ته د نوري فایبر ملي جواز ورکولو په دولتي ادارو کې د اوسپنو څراغونو پر ځای د ایل ای ډي څراغونو د کارولو او یو شمېر نورو اقتصادي مسائلو په اړه باندې خبرې وشوې. په غونډه کې د اوبو او انرژۍ وزارت ته دنده ورسپارل شوه چې د برېښنا د مصرف د سپما په برخه کې اقتصادي تحلیل او د حل لارې چارې ولټوي او مالیه وزارت ته یې واستوي څو د هغې د تطبیق لپاره بودیجه چمتو کړي. د هلمند د خانشین ولسوالۍ اوسیدونکي په دغه ولسوالۍ کې له روغتیایي خدمتونو څخه شکایت کوي.
خانشین چې له مرکز لښکرګاه څخه شاوخوا 150 کیلومتره لرې پرته ولسوالۍ ده، اوسیدونکي وایي په روغتونونو کې د درملو او نورو اړینو امکاناتو د نشتون له امله اړ دي چې خپل ناروغان مرکز لښکرګاه ته ولېږدوي، چې ډیر وخت پر لار له ستونزو سره هم بیا مخامخ کیږي. د هلمند سیمه ییز مسؤولین وایي نږدې ورځو کې به د خانشین ولسوالۍ کلینیک روغتون ته ارتقا وکړي، چې هلته به د جراحي عملیاتو تر څنګ 40 ساعته روغتیایي خدمات پیل او د خلکو ستونزه به حل شي. نجیب الله ساحل. د خانشین ولسوالۍ اوسیدونکي په دغه ولسوالۍ کې د روغتیایي خدماتو د زیاتېدو غوښتنه کوي. دوی وایي که څه هم دغه ولسوالۍ کې کلینیک شته، خو د درملو، امبولانسونو او جراحي عملیاتو د څانګې نشتون د دغې ولسوالۍ اوسیدونکي له ستونزو سره لاس او ګریوان کړي دي. زموږ کلینیک د ملاخان په ګرد ځکه باندې کلینیک نه شته، سره کلینیک نه لرو. په دغه ورځو کې دا یو دانه دانه شته، همداسې کار یې نه کوي، دوا نه لري چې اوس یو چا مشکل په حل شي. بل لور د هلمند د عامې روغتیا ریاست مسؤولین وایي نږدې ورځو کې به د خانشین کلینیک روغتون ته ارتقا وکړي، چې هلته به د جراحي ډاکټرانو پر مټ عملیاتونه ترسره کیږي او د اوسیدونکو ستونزې به ورسره اوارې شي. څو ورځو کې به تاسې شاهدان اوسئ خانشین کې، د دې لپاره چې د دې شو بارنچي مشکلات هم سره حل شي. هلته سي سي پلس چې یو جرابه وي او دغه رقم یو به د اطفال متخصص وي، او دا رقم یوه ټي پي او چې د تغذیې مسؤلیت د غذي ماشومانو لپاره به د بستر ظرفیت ولري. منظوري راغلې ده، ترتیب یې برابر دی. انشاءالله فقط کار شروع کول غواړي چې په ډېر نږدې وخت کې به تاسې شاهدان شروع وي. هلمند د مساحت له لحاظه د افغانستان لسمه برخه تشکیلوي، چې اوسیدونکي په پراخو سیمو کې ژوند کوي. د هلمند عامې روغتیا مسؤولین د روغتیایي خدماتو پر وخت د نه رسیدنې علت هم دا پراخه اراضي او د سیمو لیرې والی بولي. دوی وایي که څه هم دغه ولایت کې روغتیایي مرکزونه ډیر دي، خو د مرکزونو څخه لیرې والی خلک له ستونزو سره مخ کړي دي. یو نوی اپلیکیشن چې د ځوان افغانانو د یو کاري ډلې لخوا جوړ شوی، له غږ څخه متن ته ژباړه او له متن څخه غږیزه ژباړه کولی شي. د دې اپلیکیشن جوړونکي وایي چې د افغانستان د ملي ژبو په ګډون 130 ژبې په دې اپلیکیشن کې ثبت دي، او خلک کولی شي له دې اپلیکیشن څخه په استفادې خپلې ستونزې هوار کړي. د دې سافټویر پر جوړولو 150,000 امریکایي ډالره لګښت راغلی دی. تبدیل به یک خانواده ری پرچک میکنه که هیچ محدودیت زبانی باقی نمانه، با هر انسان بر هر گوشه از نقاط جهان که زندگی بکنه ما بتونیم به راحتی صحبت بکنیم و زبان ما ترجمه شود و هیچ محدودیت برای ما باقی نمانه. و بعد از این نمیخوایم بر شعار باقی بمانه، نمیخوایم شعار شود. بیشتر ما کار میکنیم، تیم کار میکنه، تلاش میکنیم تا این افتخار را گسترش بدیم. داشتن 5 جی بی حافظه رایگان برای مشتریان توتی است. این حافظه یکی از حافظه های کلاود بیس می باشد که از دیتا سنتر داخلی خود کمپانی توتی برای مشتریان ارائه می شود. و از این حافظه می توانند به صورت اپلود داکومنت خود، اسناد شخصی، عکس تصاویر، ویدیوها و متبقی اسناد استفاده کنند. اگر اپلیکیشن را حذف میکنن یا موبایلشان از پیشان دلیت میشه، دوباره میتونن به اطلاعات دسترسی داشته باشن و یک استوریج از نوع کلاود بیس استوریج میباشه که همه وقتا در هر دیوایس وسیله که خواسته باشن در دسترسشان قرار میگیره. خلاقیت او پناوری شد دوی کرده در پن او دیو اخو تخلیق به برخه که دیدی مگستایره بود او دیدی ترسنگ بگه ولاری او اسلامی امارت بی انشاءالله تعالی دوی تا سمر پوست بانی برایی یا با تا با سهولتون برابری و یا وقت مختن میداده سی دوی باید چون دادی مگو تاسی جامعه دا طوله نده که دوی هر تخلیق کهی صناعت کهی باید دیدی هواد حقا اقدار ارزختون او دینی مشخصات او زنگلتیاوی اقا باید که پام که اونیسی او اقا و سر باید لحاظ کی. د بدخشان د اطلاعات او کلتور ریاست د 300 بېوزله زده کوونکو لپاره د انګلیسي ژبې او کمپیوټر وړیا کورس جوړ کړی دی. د دې ادارې مسؤولین وایي دا اقدام د هغو ځوانانو د ملاتړ په موخه کړی شي د اقتصادي ستونزو له امله خصوصي تعلیمي مرکزونو ته د تګ توان نه لري.
د بدخشان د اطلاعات او کلتور ریاست د بیوزلو ځوانانو لپاره د وړیا کورسونو د جوړولو په دوام دا ځل د بدخشان ولایت په مرکز فیض آباد ښار کې د څه د پاسه 300 تنو زده کوونکو محصلینو لپاره شپږ میاشتنې روزنیز پروګرام جوړ کړ. د دې ادارې مسؤلینو وایي دغه ښوونیز پروګرام د انګلیسي ژبې زده کړې، کمپیوټر او د وینا هنر په برخو کې د هغو کسانو لپاره جوړ شوی چې خصوصي تعلیمي مرکزونو کې د زده کړو وس نه لري. این درس ها برای مدت 3 ماه و 6 ماه می باشد که در بخش های کمپیوتر، انگلیسی و فن بیان برای جوانایی که اقتصاد ضعیف داشته باشند، علاقمندی برای آموزش داشته باشند، بسیار شوقشان زیاد است و توانایی اقتصادیشان ضعیف است که نمیتوانند آموزشگاه شخصی درس بخوانند. ما زمینه سازی کردیم که 300 نفر از جوانا در 6 تایم بیاین اینجا درس بخوانند، در تایمه های مختلف درس می خوانند و تلاش داریم که برنامه ما دوامدار باشه و یک پروسه خوبتر باشه که برای دانشجوی دانشگاه و متعلمین مکتب مفید تمام شود. یو شمیر ځوانان خوښ دي چې د وړې زده کړو زمینه ورته برابره شوې او وایي د اقتصادي ستونزو له امله یې په خصوصي تعلیمي مرکزونو کې زده کړې نشوي کولی. زبان انګلیسي دیگه درس های کامپیوتر واقعا درس های استاد برجسته داره و شاگردا را در یک سرشان تلاش میکنن، کوشش میکنن و در یک جای برسونن. پروگرام های 3 ماه و 6 ماه است که ما از پروگرام ها خوش هستیم و این پروگرام ها البته فایده های به ما دانشجویان دارد که بیشتر دانشجویان دانشگاه بدخشان بنا بر مشکلات اقتصادی نمیتونن به مراکز آموزشی شخصی بروند. فکر کنند که برنامه ادامه پیدا بکند و جوانایی که ما مشکلات اقتصادی دارند دیگه نمیتونن که به آموزشگاه هایی که توسط پول اونا درس بخورن اونا توانایی را ندارن. د بدخشان د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وای هڅه کوي چې د زده کوونکو او ښوونکو لپاره د زده کړو زمینه برابره کړي. د کانونو او پټرولیم وزارت د امو د نفتو حوزې او د مالګې د دریو بلاکونو د اړتیا وړ نه پروژې داوطلبۍ ته وړاندې کړي. د امو سیند د نفتو په پروژه کې د روغتیایي خدمتونو وړاندې کول، د خوندیتوب وسایل، خوراکي توکي، د موټرو پیرودل او د تیلو د زیرمې جوړول شامل دي. همدارنګه ګټونکي شرکتونه به په فاریاب ولایت کې له کانونو څخه مالګه استخراج کړي. د امو سیند د نفتي حوزې د نهو پروژو د داوطلبۍ بهیر د کانونو او پټرولیم په وزارت کې ترسره شو. په دې داوطلبۍ کې نهه شرکتونه ګټونکي وبلل شول او دغه شرکتونه مکلف دي چې روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي، د خوندیتوب وسایل، خوراکي توکي او موټر وپیري او همدارنګه د تیلو زیرمې جوړې کړي. افچین کمپنۍ سره د امو دریا د نفتو قرارداد لرو او دا د هغوی خپل قراردادونه دي، خو دې دپاره چې موږ په دغه پروسه باندې خپل دقیق نظارت څارلی وي او شفافیت پکې تضمین شوی وي، نو موږ دوی مکلف کړي دي چې څومره قراردادونه کېږي هغه باید د وزارت په تالار کې وشي او ټول شرکتونه دلته راشي. دغه راز د فاریاب ولایت په بېلابېلو سیمو کې د مالګې د دریو بلاکونو د داوطلبۍ بهیر هم ترسره شو. شهاب الدین دلاور وایي قانون د هیواد ملي شتمني ده او د ټولو افغانانو ملکیت دی، نو له همدې امله د قانون او پټرولیم وزارت هڅه کوي چې د قانونو قراردادونه په شفافیت او له اصولو سره سم ترسره کړي. د ملت لپاره کار وکړي، په ملیونونو ډالر دې موږ دا د تیلو والا هغه هم یوه مافیا وه، خو یو نر پکې راغی، مافیا ټوټې ټوټې کړه. خدای پاک وکړي چې د مالګې لپاره هم دغسې یو نر پیدا شي، یو کلک تجار پیدا شي او دا مافیا ټوټی ټوټی کی دلته ناش دغه تجاران ټول نه زخه پایم. د ښاغلي دلاور په وینا افغانستان د مالګې کافي قانونه لري، که د مالګې د استخراج په برخه کې لازمه پانګونه وشي نو افغانستان به وارداتي مالګې ته اړتیا ونه لري. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. اقتصادي خبرونه په بلخ کې د کورنۍ تولیداتو او د ښځو د لاسي صنایعو نندارتون پرانستل شو. دغه نندارتون د پرانستل کېدو موخه د کوچنیو او لویو سوداګریو وده د کورنۍ تولیداتو ته بازار موندنه ده. په دې نندارتون کې د 3 ورځو لپاره په 130 غرفو کې کورنۍ تولیدات او د ښځو لاسي صنایع نندارې ته ایښودل شوي دي. په بلخ کې د ښځو د لاسي صنایعو نندارتون پرانستل شو. د افغانستان اسلامي امارت وزارت صنعت تجارت ریاست نمایشګاه یا ریاست نندارتون په 1403 کال کې 50 برنامه په نظر کې لري چې د هغې جملې نه یوه نمایشګاه په بلخ کې دایره شوله او نورې نمایشګاوې الحمدلله په نورو ولایتونو کې په پلان کې لرو. نهه نمایشګاه چې هغه زمونږ بیرونی پلان دی
تاجکستان دی، ازبکستان دی، ترکمنستان دی، روسیا دا، ترکیه دا، او ان شاء الله مونږ تاسو به د دې نمایشګاه شاهد یو. په دغه درې ورځني نندارتون کې په 130 غرفو کې کورنی تولیدات نندارې ته خودل شوی دي. په دغه نندارتون کې ګډون کوونکې میرمنې له خلکو غواړي چې ملاتړ یې وشي او له سیمه ایزو تولیداتو ګټه واخلي. راه اندازی همه چه نمایشگاه برای خانم‌ها بسیار یک پیشرفت خوبی به بار میاره، به خاطر که محصولاتشان را به نمایش میمانن و کسایی که قرارداد میگیرن میاین و قراردادی امضا میکنن و این بسیار یک پیشرفت خوب برای خانم‌هاست که قراردادهای بزرگی را کسب میکنن. په همدې حال کې ځایي چارواکي وایي چې له سوداګرو څخه ملاتړ ته ژمن دي او سږ کال د څو نورو نندارتونونو جوړول هم په پلان کې لري. ما در تاجر صاحبه هر وقت گفتیم که بیاین در داخل افغانستان سرمایه گذاری بکنه، در داخل افغانستان شرکت ها و فامریکا را ایجاد بکنه و هر گوشه کنار دنیا باشه بیا در افغانستان. الحمدلله امروز افغانستان امن امنیت است. سالونی زنانه و مردانه حدود 130 غرفه فعال است که بیشتر از این به خانم ها اختصاص داده شده، 80 غرفه و متباقی 50 غرفه مربوط به مغزا میباشند. بخش خانمان قسم شما میبینید بیشتر صنایع دستیشان قالین که هم جمله صنایع دستی و به اصطلاح جزء افتخار صادراتی کشور ما حساب میشن. اینجا به نمایش گذاشتن. لبل خوا د کار د نړیوال سازمان چارواکی وای چې په تیرو دریو کلونو کې د افغانستان په شمال کې 10,000 کسانو ته د کار زمینه برابره کړې ده. سازمان بین المللی کار در طول 3 سال گذشته به بیش از 28,000 نفر از مردم در منطقه شمال افغانستان خدمت رسانی نموده است و به طور مستقیم بیش از 100 کسب و کار خرد، کوچک و متوسط را مورد حمایت مالی قرار داده که منجر به ایجاد و بهبود نزدیک به 10,000 شغل در این منطقه شده است. د کار د نړیوال سازمان استازی زیتوی چې په دې موده کې د 3,400 ښځو په ګډون 4,600 کسانو ته د متشبثینو د مهارتونو د زده کړې، د متشبثو ښځو د پیاوړتیا او د مالی پوهې د زده کړې زمینه برابره شوې. د ساروبه کلمه خدا هوا حالات لدی سره زمونږ نن شپې خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته ورسېده. لمالتیا مو نړۍ مننه کوم. تر بیا مو علامه شه. حامی نشرین برنامه افغان بی سی، سریع‌ترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان.